سلامونه دي ګیلې احترامات روان یو د ټانک په لور باندې ملګری را شری دي وړو چې سلور کې شیزه مشاعره تاسو سره نن شریک کو نو اول برازو زمیر خان زمیر لا چې دنه په ترنوم کې نوی شیرونه واورو چې بالکل نوی شیرونه دي او بیا برازو جهان صاحب لا زمیر صاحب مالنا آیو د درې شیرا په ترنوم کې چې مال غولې او چکر بلورزه او یې مال غولې او چکر بلورزه جانان تنوې خبر بلورزه جانان تنوې خبر بلورزه مال غولې او چکر بلورزه اوه چانر تسویلی دا کورنا خپشوی خکارے اوه چانر تسویلی دا کورنا خپشوی خکارے یہ خالی خالی پروتو گودر اول اورزے خالی خالی پروتو گودر اول اورزے مالگا ولے او چکر اول اورزے مالگا ولے او چکر اول اورزے جانان تا نو خبر اول اورزے او یستا سو پچم رات ری دما سماتم غونته او او یستا سو پچم رات ری دما سماتم غونته او یقین دی او شام ازګر اول اورزے او یقین دی او شام ازګر اول اورزے یستا سو پچم کی راخ کار شا چرتو وینے او ستاسو پچم کے راخ کار شا چرتو وینے ما پر رقیب مات کڑے سر اول اورزے او ما پر رقیب مات کڑے سر اول اورزے جانان تنوے خبر اول اورزے جانان تنوے خبر اول اورزے مال گولے او چکر اول اورزے او یہ ستا دی دن رانا کلو سا غربت بی خی خپا کڑما او ستا دی دن رانا کلو سا غربت بی خی خپا کڑما او مد زانا مرور اول اورزے اومد زانا مرور حبل اورزے او خدای راستی دلتا د سانگو نجڑارا خطا او یا خدای راستی دلتا د سانگو نجڑارا خطا او چاو او خدای راستی دلتا د سانگو نجڑارا خطا او هل دلتا چان اختر اول اورزے او یو خل دلتا چان اختر اول اورزے او اس بد کال پوری لندی گما پد دن پسدی او اس بد کال پوری لندی گما پد دن پسدی دا خو تیر شوی اختر ابل اورزے او زړه مې خسخ کړو خو جړا رال پد غراغلا او یې زړه مې خسخ کړو خو جړا رال پد غراغلا او تابوت کې راوړو مسافر اول اورزه او تابوت کې راوړو مسافر اول اورزه او غربت ستا ډېر مننه غم مې دا پوره دی او غربت ستا ډېر مننه غم مې دا پوره دی په ځوان مې خرڅ کو په زرګر اول اورزه
غربت ستا ډیر مننه غم می دا پور دے او پی زوان می خرس کو پزرگر اب لو رزے پی زوان می خرس کو پزرگر اب لو رزے او یہ زمیر سملی ون شوے اون پا یار پس می او یہ زمیر سملی ون شوے اون پا یار پس می او یہ مادر بار سر کڑو شر اب لو رزے او یہ مادر بار سر کڑو شر ابلو رزے ابا